وصحبه أجمعين. محترم مولوی غلام سعید احساس، معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی، محترم تاریا واتردال، رئیس عمومی کمیته نروژ، محترم مولوی نعیم الحق حقانی حیاتی، رئیس مرکز اطلاعات و رسانه‌های حکومت، مهمانان محترم و نمایندگان محترم رسانه‌ها، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تشریف آوری شما را به کنفرانس مطبوعاتی نتایج سمپوزیم جنوب شمال و خیر المقدم گفته و خوش آمدید میگویم. در این برنامه به ترتیب محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی و رئیس عمومی کمیته نروژ صحبت‌های خود را خواهند داشت و در پایان به سوالات رسانه‌های محترم خواهیم پرداخت. In the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. At first, I extend a warm welcome to our respected guest, Mr. Tarjo Waterdal, the President of the Norwegian Committee for Afghanistan and his accompanying team, as well as to all attendees of this program. To begin, we will start our program with the recitation of the Holy Quran. Following that, the Deputy of the Technical and the Vocational Authority and the President of the Norwegian Committee for Afghanistan will deliver their speeches and provide information on the outcomes of the symposium. And at the end of the press conference, the journalist questions will be answered. خب در این لحظه برنامه خود را با قرآن کریم شروع میکنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. صدق الله العظیم. در قسمت از برنامه محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی خواهش میکنیم تا آغاز به سخنرانی نمایند. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. تر هر څه مخکې ستاسو قدرمن حضور ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته تقدیموم. دوهم قدم کې زموږ دغه ناسته چې د نروژ کمیټې سره د تعلیمات خاص په بخش کې یا د معلولینو په بخش کې د یو ګډ تفاهم پر بنا رامابینده شوې تر څو چې هغوی ته ښه خدمات نور وړاندې کړو. زموږ اداره تاسو پېژنئ چې اداره تعلیمات تخنیکي او مسلکي هغه خدمات د دې ملک په سطحه باندې کوي چې نن په دنیا کې هغه خدمات یو نړیوال موضوع ګرځېدلې ده چې هغه بیکاره خلکو ته کار پیدا کول. زموږ اداره په هغه رشتو کې خلکو ته تعلیمات ورکوي چې خلک کارګر او مسلکي او تخنیکي جوړ شي تر څو په مسلکي توګه کار وکولی شي او د دې لپاره ښه خدمات پیدا شي او د دې مسلکي او تخنیکي خلکو په واسطه باندې هغه ولس او هغه نظام
هم شته چې په هغه بخش کې هم موږ تعلیمات کوو، مسؤلیت لرو. تقریبا 2.5 یا 3 میاشتې مخکې د ناروې کمیټې محترم رئیس صاحب او سره ټیم یې زموږ ادارې ته دعوت شوي وو، مجلس سره وشو. د مجلس په نتیجه کې پر اووه ډېرو اهمو موضوعاتو باندې زموږ د دوی تر مابین تفاهم راغی چې د هغوی له جملې څخه یو هم د تعلیمات خاص موضوع ده چې په هغو کې دوی زموږ ته پوره ډاډ او اطمینان راکړي چې په دې بخش کې موږ ستاسو سره پوره همکاري کوو. البته تر دې مخکې دوی په دغه بخش د تعلیمات خاص کې یعنې د نابینایانو او ناشنوایانو لپاره د خدماتو د تعلیماتو په بخش کې په 6 ولایتونو کې همدې را سره فلحاله په تعلیماتو په خدماتو په همکاریو لګیا دي او هم نورې کمیټې نورې مؤسسات هغه هم شته چې په دې بخش کې موږ سره د پام وړ همکاري کړې دي. په دې بخش کې پوره خدماتو کې ونډه راسره اخیستې ده او ښه خدمات موږ سره عرضه کوي او پېښوي د ولس او د هېواد خلکو ته. دغه د تعلیمات خاص یا د معلولینو دپاره خدمات تاسو ته معلومیږي په افغانستان کې دې ته ډېر خاص ضرورت شته. دلته د دغه یو خو 40 کاله دلته انقلاب تېر شوی دی. مختلف د دنیا هغه اشغالګر و، هغه استعمار والا، هغه تجاوزګر قوتونه چې دلته راغلي، مختلف قوتونه یې دلته استعمال کړي، بمانو جنګونه سوي، د هغوی په نتیجه کې په زیات تعداد باندې انسانان هغه معیوب سوي دي. نو نن مسؤلیت د دنیاوالو د دې جوړیږي چې د دوی په بمانو باندې، د دوی په جنګونو باندې، د دوی په ظلم او د دوی په وحشت باندې چې هغه معیوب سوي انسانان دي، د هغوی ژوند له خطر سره مخامخ دي، له مشکلاتو سره مخامخ دي. نن مسؤلیت لري چې دوی باید رامخته سي او د هغوی سره د پاته ژوند په باره کې د امکاناتو برابرولو، د سهولیاتو برابرولو، د تعلیم برابرولو، د وسایل راوستلو په بخش کې خپل مسؤلیت ادا کړي او خپل کار وکړي. دا یوې خواته دا خلک شته چې دا د دې مستحق دي او دا د دې حق دی. نظام الحمدلله په دې بخش کې تر ډېره حده پورې کار کړی دی. دنیاوال په دې کې مسؤلیت لري، باید رامخته سي، خپل مسؤلیت ادا کړي. او دغه خدمات د دې هم انساني، هم بشري، هم یو نړیوال مسؤلیت دی. باید خپل مسؤلیت درکړي او دغه مسؤلیت باید له سیاست سره ونه تړي، دا له سیاست څخه رابیل کړي. دا د دې له هرې نګاه د دې مسؤلیت جوړېږي. په بینالمللي قوانینو هم د اسلام پر بنا باندې هم د یو مظلومانو سره د یو عاجز قشر سره د تعاون پر بنا باندې هم د دې مسؤلیت دی چې باید روان شي. البته د ناروې کمیټې څخه موږ تشکر کوو چې په دې بخش کې وختي راوړاندې شوي او په دې بخش کې ډېر کار کړی دی او 6 ولایاتو کې دوی موږ سره پوره خدمات ترلاسه کړي او د نورو دپاره یې موږ ته پوره ډاډ راکړی دی. د هغه په نتیجه کې د وزارتونو مسؤلین او کارمندان په دغه مجلس کې ګډون کړی و. بیا موږ څه شیانو ته تفاهمنامو سره ورسېدلو چې په کې تر کومه حده خپل وس او توان دی الحمدلله هغه یې کړی دی. موږ په ټول افغانستان کې په 34 ولایاتو کې چې پخوا موږ 14 مرکز درلودله، د امارت اسلامي افغانستان ته راتګ سره د دې فتحې څخه راوروسته د امارت په حاکمیت سره دا په ټول افغانستان کې د دې لپاره تصمیم ونیول شو چې دا مراکز به ایجاد شي. په زیاتو ولایاتو کې ایجاد شوي، په کمو ولایاتو کې هغه پاته دي د دې وجې چې هلته تر اوسه پورې یا تعمیرات نشته، یا د استاد د کمۍ سره موږ مخامخ یو، یا د هغې دپاره امکانات نشته. ډېر جدي تلاش مو روان کړی چې دا مراکز په ټول افغانستان کې ایجاد شي او د دې لپاره د استادانو تربیه وکولی شي او د دې لپاره ضروري امکانات را پیدا شي تر څو دغه زموږ وروڼه چې زیات حقوق لري په جامعه باندې دوی هم دونه اندازه تعلیم وکوي چې خپل ضروریات ورباندې رفع کړي، هم په دونه اندازه کې دوی یو کسب کار زده کړي چې دوی ورباندې خودکفا شي. موږ په دواړو بخشونو باندې په دې بخش کې کار کړی. د دې لپاره مو د عقایدو رشته او مضمون دا نوی الحمدلله جوړ کړي، ترتیب شو، عملي روان دی. د دې لپاره هم د فقه په بخش کې رشته ایجاد کړله، جوړه شوله، عملي روانه ده.
د دې لپاره مو د حفظ شعبه الحمدلله ترتیب کړې ده. د حفظ په باره کې ښه تعلیمات تاسې به کله کله په دې مجلسونو کې لیدلي موږ یې دلته مو راوړل د رسنیو مرکز ته ډېر په یو جالب داودي حنجره سره ډېر ښه تلاوتونه الحمدلله اوس کوي. او د دې لپاره مو د دونه اندازه د کسب و کار تر یو 8 قسمه پورې ترتیب کړی دی چې د دې کسب و کار په واسطه سره دغه زموږ وروڼه او دغه زموږ خویندې دا خودکفا سي، دا د کور او د جامعې د اوږو بار نه سي، دوی دونه کار وکولی شي چې په هغه سره یو څه ناڅه هغه خپل مصارف په خپل لاس باندې پیدا کړي، خپله حلال نفقه په خپل لاس باندې پیدا کړي. خو دا په دې باندې بسیره موږ نه کوو، نه د دې لپاره کفایت کوي. زیات خدمت ته دلته ضرورت شته، زیاتو ضروریاتو ته دلته ضرورت شته، هغه چې باید نړیوال چې مسؤلیت لري هغه هم رامخته شي او هغه هم په دغه پله باندې قدم کښېږدي. کوم چې د ناربې کمیټې ایښې او دلته راغلي عملي خدمات یې شروع کړي دي، نور هم باید رامخته شي، نورې مؤسسات هم رامخته شي، نړیوال هم رامخته شي، خپل مسؤلیت درک کړي او په دې برخه کې کار وکړي. او نور موږ لګیا یو چې نور د دې څه ضروریات دي پر هغې باندې د تحقیقاتو هیئتونو نظارت مو چې هغه راټولوي، په هغه بخش کې انشاءالله العزیز تر خپله وسه پورې موږ کار کوو. خو له ټولو بخشونو څخه مو دا بیا غوښتنه ده چې په دې بخش کې پوره توجه وکړي. دویم هغه قشر دی چې هغه مورزاده، نابینا او ناشنوا پیدا شوي دي. د هغوی هم ما تېر ورځ کې مو وویل که په دې بخش باندې هم د طبي تحقیقات وکول شي، دا به هم د دغه جنګي هیوادونو د اشغالګرو هیوادونو زیاته برخه مسؤلیت د دوی وي چې په دې بخش کې ځکه د دوی د هغه زهرجن موادو، د زهرجنو بمانو، دغه مضرو بمانو، دغه خطرناکو زهریله موادو د استعمال په وجه باندې دلته دغه ډېر بچیان هغه معیوب سوي، ناشنوا سوي، نابینا سوي دي. دغه مسؤلیت هم دوی ته ور اوړي تر زیاته برخې پورې. نو له دې وجې هم د دوی مسؤلیت جوړېږي چې دوی په دې بخش کې کار وکړي. د دغه نابینایانو، ناشنوایانو په بخش کې مو الحمدلله موږ تر یو حده پورې کار کړی، خو دا کافي نه دی، نور کار ته هم ضرورت شته او د دې دپاره موږ کوشش کړی دی چې په څه طریقه رسیدګي وکړو تر څو دغه خدمات هم نور ښه وړاندې کړو. البته بل ورځ سمپوزیم کې چې په دې بخش کې تحقیقات وسوله، د مختلفو داخلي او نړیوالو پوهانو نظریات راټول سوله، د هغې جمله بندي وسوله. نو هغه جمله بندي کې څه مواد دي چې هغه به مشترکه اعلامیه زموږ له طرفه او د ناوې د محترم کمیټې له طرفه ستاسې په دسترس کې درکول کېږي، تاسې ته به رسېږي، پر هغه اهدافو باندې به په آینده کې انشاءالله العزیز کار کول کېږي. نو تر ډېره حده انشاءالله کار شوی، نور کار ته هم ضرورت شته. دغه یو مهمه موضوع چې موږ ستاسې سره شریکه کړه. له الله جل وعلا څخه موږ څه غواړو چې دغه یو مهم قشر، یو عاجز قشر زموږ د جامعې چې دغه ته ښه خدمات وړاندې کړی سو او وکولی سو چې دغه خودکفا سي، وکولی سو چې دا هغه د مظلومیت د حالت څخه راووځي چې په یو کنج کنار کې ناست صرف نظر ګرځېدلی چې دی هم ښه په تعلیم باندې موږ مزین کړو، هم یې د کسب و کمال له وجې خودکفا کړو. د الله جل وعلا شانو څخه نصرت غواړو او د ټولو هغه مسؤلو مراجعو څخه په دې بخش کې توجه غواړو. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين. جهان سپاس از محترم معاون اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی. At the moment we kindly request the president of the Norwegian committee to deliver his speech. Thank you so much, and I will probably second my colleague, the Deputy Director of ادارې. So please bear with me if I repeat some of the same issues that he has talked about, because we have done this in partnership. Bismillahirrahmanirrahim. ټولو ته ښه راغلاست وایم. زما د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مرستیال معین صاحب ځینې ټکي وویل، کېدای شي هغه ټکي زه بېرته تکرار کړم، او کوم چېرته تکرارول نو تاسو هیله ده چې حوصله یې د اورېدو ولرئ. The last 2 days has been a landmark event. پرون ورځ یو داسې سمپوزیم و چې هغه په خپل شکل کې بېسارې و. It is the first time that we have 2 countries in the global south and 1 country in the global north having a joint symposium on disability inclusion.
دا په لومړي ځل په دې ډول بېساری و چې په لومړي ځل په دوه هېوادونه چې د نړۍ په جنوب کې پراته دي اندونیزیا او افغانستان او یو چې په شمال کې پروت دی نروې ترمنځ په مشترکه د مهاجرت لرونکو وګړو د زده کړو شمولیت په اړه خبرې وشوې. This was a hybrid event, as the Vice Director has said, with parallel sessions both in Bandung, Indonesia, Kabul, Afghanistan, and Oslo, Norway. دا لکه څه ډول چې معین صاحب یادونه وکړه په انلاین او په عین وخت کې مخامخ ناسته وه چې په انلاین بڼه د اندونیزیا په بندوم د ناروې په اوسلو او د افغانستان په کابل کې ترسره شوه. It's a symbol of unity between the global south and the global north. چې دا د جنوب شمال او همدا ډول د جنوب شمال ترمنځ د یووالي او اتحاد یوه نښه او سمبول ښکارندویي کوي. More than 100 key stakeholders met face to face during the past 2 days here in Kabul. لسلو زیات شریکان مخامخ په کابل کې له یو بل سره مخامخ شول چې دې موضوع باندې بحث وکړو. And at the same time, key stakeholders met in Bandung and in Oslo. او په همدې ډول د اندونیزیا په بندون او د ناروې په اوسلو کې هم شریکان سره کېناستل او په دې مهمه موضوع باندې خبرې وکړې. The event enjoyed great support among all key stakeholders in the 3 countries. د سمپوزیم د درېواړو وزارتونو د مهمو سکتورو اړوند ادارو مهم ملاتړ درلود. And as an evidence of that, key government officials from Afghanistan, from Indonesia, and from Norway participated. چې دا په دې سمپوزیم کې د افغانستان د اسلامي امارت د مهمو وزارتونو اساسي همدا ډول د اندونیزیا او ناروې کسان په دې سمپوزیم کې برخه اخیستې وه. And the fact that the Deputy Director for Tibet opened the symposium in Kabul او دغه سمپوزیم د مسلکي او تخنیکي زده کړو د ادارې لخوا د معین لخوا پرانستل شو. At the same time, the Deputy Minister for Martyrs and the Disabled and the Deputy Minister of Economy shows the strong commitment of the Afghan government towards the disability sector. او همدا ډول د افغانستان د اسلامي امارت د اقتصاد محترم وزارت معین او همدا ډول د شهداو او معلولینو وزارت معین صاحب د اسلامي امارت قوي تعهد د دې په دې برخه کې څرګند کړ چې دوی به مرستې ونه سپموي. And the commitment is not about charity. او دا تعهد ژمنه یوازې د خیرات په برخه کې نه وه، but it is about the equal participation of persons with disabilities in schools, in the job market. دا ژمنه او تعهد د هغو کسانو چې معلولیت لري په ټولنه کې د هغوی ګډون، په زده کړه کې د هغوی ګډون او د اقتصاد او د کار په مارکیټ کې د هغوی د ګډون په اړه وه. And because of the different time zones between Indonesia, Afghanistan and Norway, we had 1.5 hours where we had joint sessions. د افغانستان، اندونیزیا او نروې هېوادونو د وخت تفاوت په پامنیوي سره موږ 1.5 ساعت مشترک د درېواړو هېوادونو ترمنځ ونډه درلوده. And the fact that the joint session was opened by the Chancellor of the University of Oslo او دا درې اړخیزه مشترکه ناسته د اوسلو پوهنتون مرستیال لخوا پرانستل شوه. and that the Vice Chancellor of the Indonesian University of Education and the University of Oslo closed the event. او همدا ډول د اندونیزیا د دولتي پوهنتون د ښوونې او روزنې دولتي پوهنتون او همدا ډول د اوسلو د دولتي پوهنتون د مرستیالانو لخوا دغه سمپوزیم پای ته ورسېدو. Shows the strong commitment of international academia to remain engaged with their colleagues in Afghan higher education institutions. چې دا د دې ښودونکې ده چې ټول علمي مرکزونه د افغانستان له علمي مرکزونو نهادونو سره د تعامل او همکارۍ ژمنتوب
In addition to Tibet Authority, the Norwegian Afghanistan Committee, and the University of Oslo and the Education University in Indonesia, a host of other Afghan, British, Indonesian and Norwegian organizations, research institutions supported the symposium. او د نروې همداړو د اندونیزیا او د افغانستان د تخنیکي او مسلکي زده کړو د په کوربتوب باندې د ترسره کېدونکي سایمپوزیم ځینې نور د نړیوالو ادارو محققان او څېړونکي هم راټول کړل چې په هغې کې د برتانیا ځینې محققان او همداړو د نورو نړیوالو نهادونو چې په دې برخه کې کار کوي په دې سایمپوزیم کې رابلل شوي وو. And as the Deputy Director of Tibet has said, the aim of the symposium was to bring people together. لکه څنګه ډول چې د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې مرستیال وویل د دې غونډې د دې سایمپوزیم موخه دا وه چې خلک راټول کړي Academicians, علمي خلک education planners, هغه څوک چې ښوونیزې برنامې پلانوي donors, او همدا ډول بسنه ورکوونکي یا تمویلوونکي د پروګرامونو UN agencies, د ملګرو ملتونو مختلفې ادارې national and international NGOs, همدا ډول نړیوالې او ملي ادارې and maybe most importantly, organizations of persons with disabilities. او تر ټولو مهم دا چې هغه ادارې چې معلومات لرونکو وګړو لخوا رامنځته شوي او دوی یې په رهبرۍ Making sure that in future that all schools, communities and workplaces are inclusive of all. چې دا د دې ښودونکې ده چې په راتلونکي وخت کې به ټولې ښوونیزې ادارې خدمت وړاندې کوونکې ادارې او د ټولنې نورې اړونده ادارې به ټول ګډون وي او ټولو خلکو ته به په پرانیستې غېږه هرکلی وایي. Because exclusion of persons with disabilities knows no boundaries. ځکه چې د معلومات لرونکو وګړو له ټولنې نه انزوا کې ساتل هیڅ سرحد نه لري. It's therefore important that we have global collective action to address the stigma and discrimination of persons with disabilities. نو د همدې لپاره د نړۍ په کچه ټولیزو اقداماتو ته ضرورت دی تر څو موږ هغه تبعیض او ناوړه کلماتو ته چې د معلومات لرونکو وګړو په حق کې ترسره کېږي او له دوی سره کېږي د پای ټکی کېږي. It's therefore essential that all humanitarian programs, all long-term development programs must include women, men, children and youth with disabilities. نو په همدې باندې موږ توافق ته ورسېدو چې ټول لنډمهالي او اوږدمهاله بشري او د تلپاتې پرمختیا پروګرامونه باید په خپل غېږه کې د پای نقطې څخه تر پایه پورې په ټولو پروسو کې معلومات لرونکي ماشومان، ځوانان، مېرمنې په خپله غېږه کې راونغاړي او داخلي کړي. Then you may ask yourself, okay, you met for 2 days and you talked, and then what's going to happen? کېدای شي دوی له ځانه وپوښتي او یا له موږ نه وپوښتي چې تاسو له 2 ورځو په بر کې له یو بل سره مخامخ شوئ، خبرې مو وکړې، خو د دې نتیجه څه وه؟ We have agreed on a joint way forward. موږ په دې موافقه شو چې باید په ګډه پر مخ کې پر ګډه د مخکې لارو پرانیستونکو لارو په اړه فکر وکړو. We encourage the Ministry of Economy to make sure that all programs that they need to approve include persons with disabilities. موږ په دې هوکړه وکړه او دې نتیجې ته ورسېدو چې د اسلامي امارت د اقتصاد محترم وزارت چې کله پرمختیایي او بشري مرستو پروګرامونو پروژې تاییدوي نو په هغې کې باید دا تضمین شي چې معلومات لرونکي وګړي برخه لري. And that persons with disabilities, that this is not just an afterthought, that you can add them on at the end. It's important that persons with disabilities are also part of the planning, the implementation, the monitoring and the evaluation process. دا باید ځکه د معلومات لرونکو وګړو شمولیت په پروګرامونو کې باید داسې نه وي چې موږ یوازې فکر وکړو چې دوی باید په دې کې ګډون ولري، بلکې هغوی باید د پروګرام له پیل کولو، پلانولو، ارزولو، تطبیق او څارلو په ټولو پروسو کې باید داخلي وي. Number 2, we agreed to form a group of experts, practitioners and activists from Afghanistan, Indonesia and Norway to guide the development of a list of concepts and terminologies. موږ په دې
As the Deputy Director of TIVET said, there is a lot of misunderstandings. There's a lack of agreement on which words to use to describe different issues related to disabilities. And the words we use, they do hurt. And this comprehensive document will guide both government officials, education planners, service providers, everyone within the disability sector and within the society at large. ټول هغه کسان چې په دولتي سکتور کې معلولیت لرونکو وګړو نور خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي د ښوونیزو برخې فعالان په ښوونځیو نورو برخو کې همدا ډول په ټولنه کې راهنمایي کړي چې معلولیت لرونکو وګړو ته څنګه مناسبې کلمې د ښه افهام او تفهیم لپاره وکاروي. Number 3, we have agreed to work together, both the Tibet Authority and the Norwegian Afghanistan Committee, to coordinate Braille production, to make sure that every single child, every single youth have access to books in Braille. موږ همدا ډول د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې سره تفاهم ته ورسېدو چې د بریل خط له طریقه هغو ماشومانو ته چې معلولیت لري اړوند د کتابونو او د نصاب برخه چاپ کړو. The Afghan National Organization of the Deaf, this is number 4. The Afghan National Organization of the Deaf have developed an amazing dictionary of 6,000 words in sign language. دا د هغو اقداماتو څلورم اقدام دی چې موږ ورباندې کوو هغه د معلولیت لرونکو وګړو چې په د اورېدلو په برخه کې ستونزه لري د 600 کلماتو یو قاموس ترتیب کړی دی. We have therefore agreed to support that with a visual dictionary because sign language is a 3-dimensional language. So we will do a visual video of key concepts and words within sign language to enable more people to learn sign language. نو موږ به له دوی سره په ګډه دې کار ته ادامه وکړو ځکه چې د اشاروي ژبه درې اړخیزه ده هغه باید هم انځوریزه هم اوسي نو موږ به د دوی سره مرسته وکړو تر څو دا اشاروي ژبه لا پراخه او غني کړو. Number 5, we have agreed toward recognition of organizations of persons with disabilities. او موږ په پنځمه برخه کې دې توافق ته ورسېدو چې هغه ټولنې چې د معلولیت لرونکو وګړو لخوا رهبري کېږي او دوی مسؤلیت لري د هغوی د پېژندنې او رسمیت په برخه کې کار وکړو. To make sure that the voices of persons with disabilities are heard. تر څو دا یقیني کړو چې د معلولیت لرونکو وګړو غږ اورېدل کېږي. That they are seen. او دوی لیدل کېږي. And that they are included. او دوی په ټولنه کې بیرته شاملېږي. So this was not just 2 days of talk. This will lead to concrete steps forward. دا یوازې 2 ورځنۍ راټولېدنه نه وه چې موږ پکې یوازې خبرې وکړو بلکې دا به د غوره اقداماتو او عملي کارونو په مخ یوه لاره پرانیزي. And then I would like to take the opportunity to give my warm thanks to the Tibet Authority for their cooperation and support. زه غواړم چې له موقع څخه په استفادې د تخنیکي او مسلکي زده کړو له ادارې څخه مننه وکړم چې له موږ سره یې غوره همکاري درلوده. To the Ministry of Economy. او همدا ډول د اقتصاد له محترم وزارت څخه. To the Ministry of Martyrs and the Disabled. او همدا ډول د شهداو او معلولینو له وزارت څخه. And to the Government Media and Information Center for hosting this press conference. او همدا ډول د اسلامي امارت د رسنیو او اطلاعاتو له مرکز څخه چې دا کنفرانس یې برابر کړو. And thanks to all the media for coming because this needs to be promoted. او د رسنیو له استازو ډېره زیاته مننه چې راغلل او زموږ سمپوزیم ته خپروي او وده ورکوي. Thank you so much. ډېره زیاته مننه.
bundle of thanks to President of the Norwegian Committee for his remarks. در اخیر یک بار دیگر از محترم اعضای پنل، نمایندگان رسانه‌های محترم و حاضرین در تالار سپاسگزاری میکنیم و برنامه خود را با دعای اختتامی و پایان میرسانیم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك تبارك ربنا وتعالى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة